خدای پاکا زما خو په دې بچی پسې د سترګو نظر ختم شو. بوډا شوما ګیره مې سپینه شوه کمزورې شوما. تاله زما د دې سپینو ډکو نم حیا نه درد کې زما دا زوی پیدا کړي. اوهو دومره کوړنو په هغه دعا کې چې الله جل جلاله پوررن پرښتو ته وکړم کو چې اوچت کوي پر دی یوسف علیه السلام ته ووایه چې زه یې ورکړې دي خپل ورونو ته چې ځان ورته وښه پرښتې ورته وایي یا الله د یعقوب علیه السلام خو مخکې هم دعاګانې کړې نو الله جل جلاله ورته ډېر په ناشنا انداز کې جواب ورکړ چې نور کله هم دعا غوښتې ده خو نن یې په دې دعا کې دومره دکھ درد و که دا یوسف مړ وی مړ که نه نو هم مې ورته را ژوندی کړ. پلارانو ته دعا چل زده کړئ. بچو ته ویم د دې پلارانو په خپو کې کښېنئ. دوی نه فرمایشي دعاګانې واړئ. فرمایشي دعا پېژني پلاره ماته دا دعا وکړه مورې ماته دا دعا وکړه نورې دعاګانې خو به هغسې هم تاسو ته کوي. دعا ختمه شوې ده. یا ټول پلارانو ته اکثریت دلته والدین ناست دي. دا ټول ستاسو بچی دي. په کور کې به نور هم بچي. دوی سره دوستانه ماحول جوړ کړئ. که تاسو دوستانه ماحول د دوی سره نه جوړوئ دا بچی به دنه موبایل پردي کړي. دا بچی به دنه معاشره پردي کړي. دا بچی به دنه خپل دوستان پردي کړي. او حضور مبارک فرمایلی دي چې قیامت ته به نږدې داسې حالات جوړ شي و ادنا صدیقه و اقصا اباه چې دوستان به په ترجیحاتو کې قابل عزت وګرځي او ماشوم او بچی به د پلار نه فرمان وګرځي. نو په دې حوالې سره چې دا بچی زموږ جوړ شي دینی تربیت ورکړي د دینی تربیت لپاره بهترین ماحول دا مدرسه. نو ان شاء الله تعالی خپل ځان د دې ادارو سره ټچ وساتل. ډېر د پتنې دور دی. قسم په خدای خپل بچی محفوظ ساتل دا ډېره زیاته ګرانه خبره ده. دوه خبرې به زمونږ بچی زمونږ په لاسونو کې پاتې کوي چې د دې ادارو سره خپل ځان ټچ وساتو دا خپل بچی ټچ وساتو او دا خپل بچی دوستانه ماحول کې د دوی تربیت وکړو او په مخ کې بوزو ان شاء الله تعالی چې کله موږ نوی بیا په خارو کې پراتی دا بچی به زمونږ بهترین اساسی دلته به موږ پریږي بهترین صدقه به جاریه چې موږ به په خارو کې پراتی. ما خو تاسو ته دغه کارګزاري بیان کړله. الله جل جلاله دې په دې خبرو باندې موږ او تاسو ټولو له د عمل کولو توفیق راکړي. څومره والدین چې دلته راغلي ټولو له خپل طرفه مبارکباد ورکوم. خصوصا یو پکې زما خپل د ماما زوی دی هغوی له مبارکباد ورکوم چې الله جل جلاله د هغوی دا خوشحالي مخ په وړاندې بوزي چې دوی مزید علم حاصل کړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.